بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، قسمی که زلزله است. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، بنیاد خیری قمر الحمدلله دوباره به شهر ولسوالی زیبای ولایت پکتیکا آمده است. ولسوالی گیان است. البته با خاطر دستگیری زلزله زدگان، البته فکر میکنم که لحظات قبل یک بار دیگه زلزله شد و زمین تکان داده شد. بر صورت الله متعال رحم کنه بر اینا. موادی را که شما میبینین روغن و آرد و برنج و لوبیا و نخود و شوینده باب مثل شامپو و صابون و در واقع کریم دندان، برس دندان و همچنان پودر بخاطر لباسشویی، نمک و شیر خشک، مواد دیگه است به این خانواده ها داده میشه. سپاسگزار هستیم از اینکه که قمر انتخاب کردن بابت دستگیری فامیل های نیازمند. احساس میکنم که هنوز هم زلزله است و زمین تکان میخوره. ایزا بین هر کدوم ما به اندازه استاد و توانایی خود این فامیل ها را کمک کنیم. فراموش نکنیم که این روند ادامه داره و ما چندین بار شاید در ولسوالی های مثل برمل و ولسوالی های دیگه که آسیب پذیر هستند و یا منتظر شدن این مواد ببریم. پس ما را انتخاب کنین انشالله و در ضمن ازی دعا کنین که الله متعال در واقع یک رحم کنه. روی صفحات لینک ها مشاهده میکنین، شماره تماس در خدمتتان است. انشالله ما در کمال امانت داری این رسالت و وظیفه را اجرا میکنیم. السلام علیکم. مشکل سره مخامخی وره چې میک سره مرسته ونه شي بالکل طریقه نه لګیږي د میک د خلک کیرینه مړنګ دي شهیدونم شوي دي غواوې زناورم ټول سټ شوي دي بالکل میک د ډېرې تکلیف سره خامخي په ټول ګیان کې څومره شهیدان وو؟ یاره 200 ته برسېدلي وي دغه زخمیان بیان چې دغه 300 داسې به دا وي. دا زخمیان ډېر دي، 300 د زخمیان دي، 200 نفر مړه دي. وروسته د دې به تاسو ته کوم بنسټ مرسته کړې وه که نه؟ نه وای کړې. نه ده کړې.